الله الرحمن الرحیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون صدق الله العظیم. زما محترم مسلمانانو ورونو، زموږ او تاسو په مجموعي طور سره یو ذمہ داری ده چې هغې نه موږ او تاسو په لاشعوري طور سره اکثر زموږ نه بې پروایي کېږي یا زموږ داسې د هغه خبرو نه چې هغې ته زموږ خیال نه دی. لکه د مسلمان په زړه کې خامخا د قرآن عظمت پروت دی، لیکن لاشعوري طور سره زموږ نه د قرآن مجید مقدس اوراقو د هغې بې حرمتي کېږي. د هغې د بې حرمتۍ نه بچ کېدو دپاره موږ الحمدلله د صوبایي سطح باندې هم تنظیم چلیږي او زموږ په کلي کې چې کوم دی نو موږ یو تنظیم جوړ کړی دی. زموږ ملګري پای کې علما کرام عوام موږ سره پای کې ګڼ تعداد کې شریک دي. موږ هغې سره چې کوم دی نو هغې سرپرستي هم کوو او طریقې کار هم موږ هغې ته ښو په دې طریقې سره موږ راجمع کوو چې کلي کې کوم ځای کې هم قرآن مجید ضعیف شي یا کوم ځای کې مقدس اوراق وي نو هغې دپاره موږ په هره محله کې او په هر جومات په خوا کې موږ یو بکسه لګولې ده. بیا د هرې حجرې څخه یا هر سکول څخه هر کالج څخه موږ چې کوم دی نو هغه بکسه لګولې ده، په هغې کې اوراق جمع کېږي. یا میاشت پس موږ چې کوم دی نو ملګري هغې دپاره تشکیل شي چې کوم ځای کې کوم ملګري ته کومه بکسه نږدې وي کومه ته حواله شوي هغه ملګری لاړ شي هغه بکسه خالي کړي او زموږ مدرسه د پجي جومات ته مخامخ جامع سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه مدرسې دپاره موږ وقف کړې ده. په هغې کې موږ چې کوم دی دا اوراق راجمع کړو او بیا هغې د چانټۍ دپاره موږ یو ورځ مقرر کړو، ملګري ټول راشي، کلي کې عام اعلان وشي او څومره ملګري چې هغې کې شرکت کول غواړي نو راشي شریک شي پکې موږ سره په هغې کې چې کوم دی نو چانټي وکړي. چې کوم مقدس اوراق دی هغه جدا شي، چې کوم عام پلاستیکونه دي یا نور داسې څیزونه دي چې هغې کې د الله پاک او د رسول صلی الله علیه وسلم نوم نه هغه موږ جدا کړو او قرآن مجید او چې څومره اوراق دي هغه موږ جدا کړو. قرآن مجید ته موږ چې کوم دی هغه تدفین دپاره موږ هغې نه مخکې کفن ورته واچو او بیا اوراق چې کوم دي هغه په بوجو کې بند کړو، دغسې د کفن په شکل کې هغې دپاره موږ بوجۍ جوړ کړي هغې کې هغه بند کړو او بیا دغه ځای زموږ چې کوم ځای کې دلته ولاړ یو دا زموږ دپاره چې کوم دی د تدفین ځای دلته یې راړو، دلته یې په ښایسته طریقې سره او په یو عظمت طریقې سره دلته چې کوم دی نو ښخوو. د دې نه علاوه زموږ د کلي هر ملګري ته هر یو مسلمان ته دا درخواست دی چې موږ سره په دې کې پوره شریک شي هر لحاظ سره. موږ ته صرف او صرف د قرآن مجید د اوراقو دپاره کپړې ډېر ضرورت دي. اکثره موږ په هغې کې ډېر زیات هغه چې کوم دی نو کنفیوز یو. بعضې وخت زموږ ملګري عمومي طور سره کمزوري دي مالي لحاظ سره نو هغې کې موږ سره چې کوم دی نو په دې کې مرسته وکړئ. بل چې کوم ځای کې هم وي زموږ درخواست چې هر ځای کې په هر علاقه کې په هر محله کې هر ځای کې چې کوم دی نو دا ترتیب شروع شي چې د قرآن مجید صحیح طریقې سره چې کوم دی نو حفاظت وشي. الله دې موږ او تاسو ته د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب